الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو د هر څه نه وړاندې السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو. زه ښوونځی سید حمید الله اسمت د ساینس او ښوونیزې ټکنالوژۍ مرکز لوی ریاست کې د فزیک څانګې امیر غواړم چې د اووم ټولګي فزیک برنامې په ثبت ډول ستاسو سره شریکې کړو. زمونږ د نن ورځې د ثبت برنامه ده یا د درس برنامه مو ده اندازه کول. ګرانو زده کوونکو او قدرمنو لیدونکو ټولو ته جوته ده چې په ورځني ژوند کې د اندازه کولو له کلمې سره ډیر آشنا یاستو. ډیری کارونه مو ته اندازه کولو پورې مربوط دي او په هغو پورې تړلي دي. بدون د اندازه کولو څخه مونږ عادي ژوند به مو ستونزمن وي. راځو د دې لپاره چې پوه شو چې اندازه کول څه دي، اندازه کول څه ته ویل کیږي. دا یو علمي موضوع ده، د فزیک پورې اړه لري. مخکې تر دې چې دې موضوع ته داخل شم او په دې موضوع باندې پیل وکړو، راځو لومړی د فزیک تعریف ځکه کوم چې فزیک لومړی صنف دی چې په اووم ټولګي کې د ساینس څخه بیل شوی دی. یعنی په افغانستان کې د ساینس څخه لومړی بیل شوی څانګې چې وایي فزیک ده، کیمیا ده او بیولوژي ده، په اووم ټولګي کې پیل کیږي. راځو لومړی باید فزیک تعریف کړو چې فزیک څه ته ویلی شي. فزیک ټولو ته جوته ده او ټولو ته معلومه ده چې فزیک هغه علم دی چې د مادې د ظاهري تغییراتو څخه بحث کوي. لیکن دا تعریف بسنه نه کوي، د ډیر یو پخوانی او زوړ تعریف دی. په اوس عصر کې فزیک په بیلابیلو ډولونو سره تعریف شوی دی او تعریفیږي. د مثال په توګه ویلی شم چې فزیک هغه علم دی چې د طبیعي علومو له څانګې څخه دی، د مادې انرژي او د انرژي او مادې ترمنځ د اړیکو د قایمولو څخه بحث کوي. یعنی فزیک هغه علم دی چې هم ماده څیړي هم انرژي بیانوي او دوهم د دو مادې او د انرژي ترمنځ اړیکه ساتي. بل تعریف داسې هم کولی شو چې فزیک هغه علم دی چې د اندازه کولو څخه عبارت دی. یعنی د فزیک د علم په واسطه سره کولی شو مونږ اشیا او اجسام اندازه کړو. که موږ وایو چې د کابل او د مزار ترمنځ د واټن یو 450 کیلومتره دی، دا خپله د اندازه کولو څخه عبارت دی. یعنی دا موږ ته یو مقدار ښیي، د اندازه کولو یو اندازه راته ښیي چې 450 خپله څه شی دي. 450 کیلومتره 450 کیلومتره دا خپله یوه اندازه ده. نو دوستانو راځو دې ته چې اوس که بل مثال ووایو، د مثال په توګه قرآن عظیم شان 10 سپارې او 114 سورتونه لري. دا خپله چې وایو چې 10 سپارې دا خپله یوه اندازه ده. 114 سورتونه دا خپله یوه اندازه ده. پس نو راځي دې ته چې د اندازه کولو اهمیت په ژوند کې ډیر معلوم او جوت دی او اړین دی. یعنی هیڅ داسې ژوند نشي داسې ورځ نشي تیرولی چې په هغې ورځ کې موږ د اندازه کولو د کلمې څخه ګټه نه وي اخیستې. پس د اندازه کول یو ډیر مهم او عمده بحث د فزیک دی چې راځو انشاءالله په خپل وار سره به دا بیان کړو. که هره جمله مونږ وایو، په ډیری جملو کې اشاره اندازه کولو ته شوې ده. اوس که وایو مونږ په ورځ کې 15 وخته لمونځ کوو،
د 15 وخت مو چې قید کړ د خپل اندازه شو. یا که موږ خیاط یا ګنډونکي ته جامې وړو هغه زموږ ټول اندازه اخلي کنه تر څو زموږ لباس د موږ د تن مطابق او د تن په څیر مو لباس وګنډي. پس هغه مجبور دی چې زموږ دقیق او کره اندازه واخلي. که موږ ورځو ترکاڼ ته د دروازې فرمایش ورکوو یا د کړکۍ فرمایش ورکوو هغه مجبور دی ناګزیره ده چې هغه تر څو دقیقه او کره اندازه ونه لري زموږ هغه د کار پایله به ناقص وي. پس مجبور دی تر څو چې هغه دقیقه اندازه د ځان سره ولري او دقیقه اندازه واخلي. ښه او که وایي چې د انار کتله په تلې او د پنسل کتلې اوږدوالی په خطکش سره اندازه کیږي د خپله یو اندازه شوله کنه. فرضاً که یو انار ولرو د هغې کتله په څه سره موږ اندازه کولی شو ښودی شو د انار کتله په تله سره ترازو سره موږ کولی شو چې هغه پیدا کړو. او که وایي چې د پنسل اوږدوالی یا یو قلم اوږدوالی موږ په څه سره ښودلی شو مجبور یو چې موږ ووایو چې هغه په سانتي متر سره یا د متر د اجزاو باندې څنګه کولی شو د پنسل اوږدوالی معلومولی شو. راځو د اندازه کولو اهمیت او مفهوم ته. د اندازه کولو اهمیت مو په سریزه کې هم یو څه ناڅه ورته اشاره وکړه او مفهوم یې هم ډېر واضح دی چې په ټول ورځني ژوند کې داسې جملې موږ ډېرې کمې یا حتی نشو کارولی چې په هغې کې د اندازه کولو کلمې څخه ګټه نه وي اخیستل شوې. پس اندازه کول یو ډېر مهم او عمده اصل د فیزیک دی برخه دی. یو تعریف د فیزیک هم دغه و چې فیزیک هغه علم دی چې د اندازه کولو څخه بحث کوي. یعنی د فیزیک د علم په واسطه سره موږ کولی شو ډېر لوی اجسام او ډېر لوی کتلې لکه فرضاً د ځمکې او د سپوږمۍ ترمنځ واټن اندازه کړو او لکه فرضاً د دوو شهرونو او د دوو ښارونو ترمنځ واټن اندازه کړو او همدارنګه ډېرې وړې کتلې لکه د ویښته قطر لکه د حجرې ابعاد موږ کولی شو د فیزیک د علم په واسطه سره هغه وټاکو. راځم د دوو پوښتنو ته چې هغه داسې په دوو پوښتنو سره د اندازه کولو اهمیت نور هم زیاتیږي. آیا کولی شئ د اندازه کولو د کلماتو ویلو پرته خپل مطلب په روښانه توګه بیان کړئ؟ یعنی داسې جملې تاسو استعمالولی شئ چې په هغې کې د اندازه کولو ته اشاره نه وي شوی او تاسو د مطلب پوره رسولی وي. آیا دا ممکنه ده؟ په دې کې د یو څه تمکیدو او فکر کولو وروسته به حتما دا ووایي چې نه بالکل ناممکنه ده. یعنی که موږ غواړو چې موږ خپل مطلب مقابل جانب ته ورسوو حتمی او ضروري ده چې هغه کلمې چې د اندازه کولو پورې اړه لري موږ په خپلو الفاظو کې واضح او په روښانه توګه بیان کړو. دوهم ستاسو په نظر څه فکر کوئ چې ژوند پرته د اندازه کولو څخه څه ډول دی؟ یعنی ژوند بدون د اندازه کولو څخه ممکن دی؟ حتما که تاسو فکر وکړئ دا به ووایي چې او ممکن ځکه دی چې اندازه کول که نه وي انسان ته مرګ نه رسیږي. یعنی د مرګ وسایل او اسباب بیل شی دي نه اندازه کول. خو لیکن د ډول ډول ستونزو سره به مخامخ وي خپل مطلب په واضح او روښانه توګه باندې مقابل جانب ته نشو رسولی. پس اندازه کول یو لوی او ډیر مهم مبحث دی فیزیک د علم شو. پرته له اندازه کولو څخه ژوند ګران او ستونزمن کار دی. نو په هر ډول اندازه کولو کې باید لاندې ټکي په پام کې ونیول شي. لومړی باید د اندازه کولو کمیت معلوم کړو لکه د ټولګي اوږدوالی، د توپ وزن، د تودوخې درجې پیدا کول او داسې نور.
ومو ویل چې د اندازه کولو دپاره اړینه دا ده چې لومړی یو کمیت موږ وټاکو چې کوم ډول کمیت دی، فرضاً د اوږدوالي کمیت دی، د کتله پیدا کول دي، د حجم پیدا کول دي، کوم شی دي که نه، کمیت ټاکل په لومړي قدم کې دا ډیره مهم او اړینه موضوع ده. دوهم د اندازه کولو واحد غوره کول دوهم مهمه موضوع ده چې د کله مو کمیت وټاکه د هغو لپاره واحد باید په نظر کې ونیسو. د بیلګې په توګه که موږ ووایو چې د کابل او غزني ترمنځ 450 کیلومتره واټن شتون لري، دغه 450 کیلومتر د دوی لپاره موږ مجبور یو چې د دغه واټن د اندازه کولو لپاره کیلومتر ته ضرورت دی، د په سانتي متر او په ملي متر یا په مایکرومتر په دو اجزاو د متر سره د ټاکل ګران کار دی. نو هغه ښه او مناسب واحد شی شو کیلومتر شو. که ووایو چې موږ د کتاب حجم اندازه کړی شو، د کتاب مساحت پیدا کړی شو، مجبور یو موږ چې ووایو چې فرضاً د دې دپاره سانتي متر څخه ګټه اخیستلی شو، حتی په میلی متر سره هم کولی شو، خو بهتره او مروجه یې دا ده چې اسانه طریقه یې دا ده چې په خطکشو سره هم دغه اندازه ښودل شوې ده، په خطکش کې ښودل شوې ده اندازه میلی متر او سانتي متر سره کولی شو د کتاب مساحت یا د کتاب اندازه په لاس راوړو. پس دوهم مهم شی چې د اندازه کولو لپاره شتون لري هغه د مناسب واحد ټاکل دي. دریم په اندازه کولو کې له واحد سره د مطلوب کمیت پرتله کول. دریم شی چې کله موږ کمیت هم غوره کړ، واحد مو ورته غوره کړ، د هغه مطلوب شی کوم چې موږ هدف دی، کوم شی چې غواړو د هغې اندازه په لاس راوړو، هغه باید د واحد سره د کمیت د واحد سره پرتله او مقایسه شي تر څو موږ دقیقه او کره اندازه په لاس راوړي. نو راځو اندازه کول داسې تعریف کوو. اندازه کول د یو کمیت د لویوالي پرتله کول دي د هغه کمیت د واحد سره تر څو معلوم شي چې د هغه لویوالی او یا کوچنوالی د واحد څو برابره دی. اندازه کول د یو جسم پرتله کول او مقایسه کول دي د مغو کمیت د واحد سره، یعنی په دې اندازه چې موږ ته معلوم شي اوس که موږ وایو چې د دغه کتاب اوږدوالی 60 سانتي متره دی، د بیلګې په توګه مثال وایم، د دغه کتاب اوږدوالی 60 سانتي متره دی، دغه باید موږ د سانتي متر سره چې د طول کمیت طول دی د هغو د واحد سره پرتله کړو چې دا د سانتي متر څو برابره دی، د 1 سانتي متر څو برابره دی. پس دغه موضوعګانې دي چې باید په یومیه ژوند کې دې ته ډېر اړتیا پیښي او ډېر ضروري دي او ټول ورسره کار لري، حتی که څوک په تعلیم لري او تحصیل لري او که څوک بې سواده وي ټول هم کولی شي د دغو موضوعګانو څخه ګټه واخلي. یعنی په ورځني ژوند کې د اندازه کولو څخه ډېره ګټه اخیستل کیږي او باید په فیزیک کې دغه مفهوم د اندازه کولو ډېر یو لوی مهم بحث دی چې انشاءالله په راتلونکو درسونو کې به هم دې ته اشاره کوو او دا بیانوو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.